او مخکې ما دا خبره کړې وه اوس یو بیره بیا دا خبره کوم د مفتي صاحب رحم الله څوک ثاني توجه نشته په دې دوکان شي نن خو کوڅه په کوڅه باندې ثاني توجه دي نو هغه یې د مفتي صاحب په نوم باندې داسې سړیر کارونه دي چې هغه ښه نه دي هغه کیږي چاندیم غونډېږي بل زموږ اوس مدرسه شکر الحمدلله خپله سټارټ شوه هغې چاندم کیږي کوو به چاندې انشاءالله نو بعضې ملګري داسې چې دی بار بار مخکې نه یم رابطې کولې وایي ستاسو په نوم باندې چاندې کوي حالانکه هغه ټایم زموږ خپله مدرسه نه وه اوس شکر الحمدلله زموږ خپله مدرسه سټارټ شوه که هغې چاندې لکه څوک هم درځي زموږ د مدرسې پیډ به ورسره په هغې باندې به زموږ دستخط وي هغې نه علاوه که څوک هم داسې درځي نو هغه به چې دی زموږ د مدرسې نه نه وي په هغه پیډ باندې به دستخط وي که څوک پرنټنګ کوي پرنټنګ کولی شي خو په پیډ باندې به زموږ دستخط وي په هغې به نمبر وي انشاءالله په هغې باندې موږ سره رابطه کولی شي ما مشرانو کشرانو ما رونو سم تاسو ته پته ده نن په دې ضلع نوشهرا کې د شهید مفتي سردار علي حقاني شهید رحم الله شهدا اسلام کانفرنس ته اصل کې بیانات ډېر لوی لوی علما وکړو خو زه په آخر کې یو وار بیا ستاسو شکریا ادا کول غواړم او یو دوه خبرې تاسو مخې ته کېښودل غواړم چې د مفتي صاحب رحم الله د عزت دپاره او زما او ستاسو د عزت دپاره دا زما او زما د کورنۍ د عزت دپاره دا خبره کول غواړم چې د مفتي صاحب رحم الله څوک هم جانشین نشته الحمدلله زمانه علاوه مفتي صاحب رحم الله څوک هم جانشین نشته انشاءالله زه به ولېږم زه به د مفتي صاحب په نقش قدم ځم او در اوسه پورې څومره چې ځان ته ثاني توجه خلک ویلی کېږي الحمدلله موږ چې چاله عہده ورکړو هغه د عہدې قدر ونه کړي نو بیا خامخا د هغه نه عہدل اغستل جایز دي نو موږ بیا واپس د هغه خلکو نه عہده اخلو او مخکې ما دا خبره کړې وه اوس یو بیره بیا دا خبره کوم د مفتي صاحب رحم الله څوک ثاني توجه نشته په دې دوکان شي زموږ په نوم باندې د مفتي صاحب په نوم باندې بلا خلک تاسو له چاندې د پار راځي که زه دروغه ماترونه گوا دي بالا خلق چاندو د پار راضی زمو پنوم چاندی کئی دی که زمو د بیزت سوال دی مون تا نه غواړو چې مون بیزت شو هر یو مسلمان هر یو خلق دا غواړي چې مون الله عزت راکی مون خلق عزت راکی اعلان کی عزت او ذلت د الله تعالی بلاس کړي خو باس خلق دې سوي چې زمو پنوم چاندی غونډي او بیا هغه مون ته رکاوټ جوړيږي او مون ته نقصانات جوړيږي نو تاسو ته زویم چې زما د تیتره نمبر دی په دې نمبر به تاسو موږ سره رابطه ساتئ او دغه خبره چې کومه مترې وکړه چې اول زموږ ته چاندو ضرورت نه و الحمدلله چې مفتي صاحب هم زموږ ژوند روان و چې مفتي صاحب نشته اوس هم زموږ ژوند روان دی الحمدلله اوس زموږ مدرسه شروع شوه اول به موږ ته چاندو اعلان نه کوو زموږ پخپل چاندو اعلان کوو انشاءالله ځکه چې مفتي صاحب رحم الله په تاسو ټولو باندې حق دی تاسو یې څنګه حق ته مفتي صاحب رحم الله په خپل ژوندون باندې څومره خلکو مدرسې آبادې کړې نن به ما او تارا پاسو د مفتي سردار مدرسه به آبادوي انشاءالله انشاءالله تاسو ټول به ما سره په دې خبره کې دغه کوي انشاءالله ما سره مدرسه کې ولاړو سه انشاءالله زندگی باقی صحبت باقی نموت سره رہے نجینے کارمانے ایک جانے برگیا گرے تاجدار ختم نبوت سب آل بیت پر قربانے